نظم وما کله مشرانو اجازه د نظم عنوان دی نړېدلې دیوال چې زه د هغې دیوال په خوا کې لا تر اوسه ناست یم زه د هغې دیوال په خوا کې لا تر اوسه ناست یم چې دې د لاندې نه ډک شوي او اوبو وهلې خو پکې غټ غټ دي چودونه تر اخره پورې چېرته راپرې نه وي زه به بېجا وشم هغه بېبۍ چې کېناسته د غریبه غاړه هغه جرګې به اوس د خلکو تماشه جوړه شي زما شلېدلې څو کټونه به ما وشرموي برنډه کې څو رامات لرګي ځوړنده ښکاري هغه نېستۍ وهلې هغسې شلېدلې جوشه چې په دیوال یې غوړولې د دې ویرې نه شم چې د دنیا خلک په ما پورې خندا چې د دنیا خلک په ما پورې خندا ونه افسر صاحب زه که څادر د خېټې ته وکړم او په پټه تا وکړم چې چېرته خلک مې په لوږې پورې ونه خاندي چې چېرته خلک تپوس وکړي چې ژوند څنګه تېرېږي زما رنګ زیړ شي د غیبت نه ورته داسې ووم چې د خدای شکر دی ژوند ښه دی مزو تېرېږي ځکه خاص یو خاص په ځان کې پټول غواړم خو زما زړه د رنګ پورې خلکو له خندا زه که خاص یو خاص په ځان کې پټول غواړم خو زما زړه د رنګ پورې خلکو له خندا ورشي زما قیمت او زما ویره دروغجنې شي نو دې نړېدلې دیوال زه پرې پردې کړی یم دې که ولاړ دی او غورځېږي نه خو داسې نه ده دې نړېدلې دیوال زه دنیا ته وشرمولم زما خیال دې نړېدلې دیوال واغستله دې نړېدلې دیوال زه دنیا ته وشرمولم زما خیال دې نړېدلې دیوال واغستله دې که ولاړ دی او غورځېږي نه خو زه یې نړولې یم په دغه لار څوک تېرېږي نو په ما خاندي زما نصیب دې دیوال پورې ځوړنده ښکاري د دې دیوال په هر تصویر کې زما کور ښکاري د دې دیوال په یو تصویر کې یو شلېدلی ټوټه د دې دیوال په بل تصویر کې یو شلېدلی کټ دی دا پېپردی او نړېدلی دیوال څنګ ولاړ دی د دې په هر ژوند کې زما د زړه چاودونه ښکاري مجبور راته راپرې دا بېپردی او نړېدلی دیوال څنګ ولاړ دی د دې په هر ژوند کې زما د زړه چاودونه ښکاري محبوبه دا که راپرې نه ورکوم زه به پلوزم ولې چې دې دیوال زما ټوله حیا وه ولې چې دې دیوال زما ټوله حیا وه